سلامونه ملګرو د ملګرو په بار بار غوښتنه باندې یو ځل بیا ستاسو ورور نکاح والي طرفدار حاضر یم. د څو شعرونه د تاریخ ته زړه کړي سره تعلق لري، هغه ته ډالۍ وي. دا ځکه مونږ ټول عمر ویلی دي دروغ، دا ځکه مونږ ټول عمر ویلی دي دروغ، چې مونږ د ماشومتوب نه اورېدلي دي دروغ. دا ځکه مونږ ټول عمر ویلی دي دروغ، چې مونږ د ماشومتوب نه اورېدلي دي دروغ. څه به و بلا به نه وه خو بس مونږ بې ویرولو، څه به و بلا به نه وه خو بس مونږ بې ویرولو. بېبې نه په زانګو کې مونږ زده کړي دي دروغ. څه به و بلا به نه وه خو بس مونږ بې ویرولو، بېبې نه په زانګو کې مونږ زده کړي دي دروغ. او رښتیا به ولې وایم چې تر حدې خوندې نشته، رښتیا به ولې وایم چې تر حدې خوندې نشته، په زړه مې لکه شات خوږ لګېدلي دي دروغ. یو غزل دی څه منم مات کړي به د وي هسې د سپي غاښونه، منم مات کړي به د وي هسې د سپي غاښونه، خو ګوره مات به چېرته نه کړې د زمري غاښونه. منم مات کړي به د وي هسې د سپي غاښونه، خو ګوره مات به چېرته نه کړې د زمري غاښونه. جنګجو سړی یم هسې نه وي چې ټیټ سترګې مې کړې، جنګجو سړی یم هسې نه وي چې ټیټ سترګې مې کړې، دندانه کېږده راته خوله کې پولادي غاښونه. او درد د کلمو دی که د غوږ دی او که د نوک درد دی، درد د کلمو دی که د غوږ دی که د نوک درد دی، درنه به هېر کړي کوم دردونه چې کوي غاښونه. او ځینې سړي نه خو بیخي د سړي ویره وشي، ځینې سړي نه خو بیخي د سړي ویره وشي، زار شم د خدای نه ځینې نه دي د سړي غاښونه. او زه طلبګار وجاړم خپل ماته او رامات غاښونه، زه طلبګار وجاړم خپل ماته او رامات غاښونه، د جانان ګورم چې تک سپین تنکي تنکي غاښونه، د جانان ګورم چې تک سپین تنکي تنکي غاښونه. ډېره مننه.